Assalamu alaikum. Welcome to KPK Beauty Channel. Baru ma usade ta postana ko che vile usade. Cha pada ogejo walu ka vile. Na de ke sono tame we cha laga ka cholu se. Baru ra ugura. Je do khala ju vi ni je do baru de. Grona ka na. Pa 300 rupaye kilo de no mo te me laga pacha khet la mamre ba se rupaye ugra je we je da. Ce da o urahta na sera plus. Nu mai noștea. Da, e babriz vede, bă, să-ți hăbără pe asta, nu că e nu. Și e băs tău, tău, ce o bărgă. Mă, două, doi, că ne băs două ușoare, mă. Da, ce o te văd, de tăi, hoza gart, ce zi e tău sără. Mobil car ca me te zi amă. Bă, zi eu și aici, bă, eu și aici. A, te zi amă, tău, mobil car ca me. A, hăbără tău cum. Amu, să și ai dat tomatar de ready cu gana. Mă, de piod ready cu tomatar. Adrăc. O. Uja. Ha, bas bea cu tot copii, cor, care m-a tlap. Cor, cu cor. Ca de azam pe habara, tomu ca mala mal cara ca să și cam, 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 bas cam. Dadu garma kishwala ka dadu bethe mathem ki ringu na mile rawai to dadu e che ga da amad ki ji ka sa khabar ala video ke rolu ha to we da ga to we bas e mon di li to she bimar da kana zyada khamina da kisi kadi mana sab khai kachalonu ki ma kach pa kachalu که چلونو کی ما په خو و در میټرینګ روايي نو تره پر ته په کې حضرت ور کاټ کا ای خیر سره تاسو کته شه الو الکا چاو چ مړکی چې رښتیا ته چې تمري ها خازه سعید ادا دو خازا سعید ادا دو بیت اللہ سی ای بیت اللہ جی صاحب تو سی ای بگی بس حاجی صاحب فل حال خوب کی ایزان ونی کا چولی رخصت تا گورا ایزان ونی کا چولی رخصت شهر بزید لگی است کی دوی کامره نه دو ساله هستی که کامره نه نشته نه کابنن با که چنانه بس پیگه مونه مونه اختایو اونو خرد بیٹی ماتی مغا غره او رسی دو مول زکا اس لگیا شدی اس با مانه لگیا اگه مانه انشاء الله تیم تا تیوری جی پلتن تا تیوری که چی پیواز با تینگار خو ریڈی ده کارکا شوه ده او او با اسو کما میوا او خرس پا گو او که او رو را چو مدن پا غلا گای پا خزمات او مدن ور سرا ور سرا خدمات کهو تو طولو تا سلام ده نو ما به چانه خلی گوشی نه ما بس به گیلا گئی ما بیٹل پورٹس اپ کی بیس جون شروع کی چاله گئے مو نو ما دے ونا بس دا چ کور گو چ غون لسٹ لیک اٹھول ولا او بگ نو می ول دک تے می وریز سوچتے چ وریز بو کلپ خ جو ٹول نہ نہ بک خلی او چاچ دا چینل سبسکرائب کرے ٹول او بک خلی او خیر اس انشاءاللہ دا سکی دسه کې لګوې کی دې وروړم ته په ګاډې لوک وی لګا ته چا والے وی تر وګورا کنه ته چا والے وی نو دې کیمرې تر وګورا کنه چا یو وی نه چا والے وی ویلې والے وی موته راځه ته موته ته हां से वाने के अलग आसना बैठे मठेम के वाने के नो का चलो काट शू का चला ना काट दो हम जुमात मुलो दे बस दे दम वाख नष्ट ने मशरे दास्ते बिदरे से की خوش میں کنا مولانا صاحب تو موٹر وے دا او اج صاحب
کچالون سپین کې پښوی کنه خیر وی ان شاء الله بس رډي مړ مړ نه دی پات مورنه سبا قربان مو منه ها اغلتا وړه ها ها الګنی سوره د سلا گئی چې مون به کې غاش او اسو د ایمانه بیباری کړه نو تا دې ده بیباری ودی ګولول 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 شو ګولول ګولول یک اپ سره ګولول او چې موږ سره کچا ودمو د وی اډر خلو مو یاد دی بریجا د هاره واسه شپه خو آرڈر بونی موس رشتے امان چی دیتی؟ مشکیو عزیز شرده مانگی مشک خرالو باشا باشا آقا خرالو باشا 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 لاش پودی بل جگہ چالون سپو کی جی گنا دو شے کلور لینڈ کرے ہم ساری سینے والا لینڈ بس کسے سپو شو اندر کھٹنے کی مانا ہو لے لے دو جی گوندے کیما پیشی دا او مرچا کې به کې ور وښته تو څو کته شي نغد نغد تاسو موږ سره اوسه دا سی ویډیو غونه ګوره نو بیا به تاسو ته مزه در کوي او کاسو خوره کیما نو راځي انا کومه غزارا مزارا خو به کې نه دا وړه کړی ها کیما صحیح ده کنه غزار ولا کیما خو پکې نشتا نو مون سیب ده ده پخله کوي پخپلې کپتانې کې ونه پو کرو جای د کپتانیو کا ها ثواب دیو غټو ثواب دیو غټو دا سه لاګي ناغ ناغ او بالکل نن سیه مرو جاله مونا شپږ وشته مرو دا ما اس نه شهر ده نه وی نه نه ویلی دا چې ګم نشه پک وشته مرو دا ټول کول کې په مو یاد کې یې ویری ایروجی ایروجی مش مرو باقی د غسې دیریږي ای خیر سره دا چې ګم دا پروګرام شروع ده او که بخیری که وڑ گیا شو که پاتی شو بیپ که جا زنگ راو والو ناغد برو دری گینٹے دے پا کچالو نا کٹکاو نا آخستے برو او برو او بڑے آدے بچے ہوتا سنگ ناستا آق کسے ہوتا ناستے بس کارو کسی زبادات مونے شہر رو دو پول اندو پلوس پمونے دے خلوس دو خوالے کل ارزان او پریوته دیو دا پا 300 کلی او چرگا جی تو دا پا 415 رو که 420 روپے کلو دا نو آتی رکی جی کلی نا بیڑی رو خالو بیش یقی بوی دا سی خالو دا قیسا کچالو مند دروائی دو کچالو اندی خان خبره تا کومرو ایوا خبره تا لاړه چې عدیده تا وکړه اوه اسې عدیده ګوره خبره تا کومه دینه باندې مسته یو سنا کیرا غا کزا کجو زور مورو ورو کمی نه کیر خبره اسکار نه ایسون نه ایسون نه کارو اسې پیر نیدا وړي وا کیر نه و اوکې هغه دې ته زړه دار مون دې نه نه ارمان می نه ده چې کله موت سره شو نه ځاتا وې نا نو ته مونږه غره ریزه کمی دي کرا نا نو نن چه 20 تا نو سوچ کا 20 پات نه لای بس هغه ته بلی چې نور ماس نا خو نه راځي کنه 50 روجي دي بس
Allied Bank. Allied ABL Allied. ABL. Allied. اله که شیرالی که چراون دی کاټ کو کنا دا ټول می کاټ کو ما ته نور په مونږه کیږي دا خپل کې څه دا تازه ما چې دا نور چې لا ما دا خپل دې نیم کو خیر په پرې دا تیار چې دی کنا دا که په امینو موږ په خاص تی دی پرونه ګوډی لګنا راځي نا کارو ته پرې دې به به نا دا ما نشي کور کې نه نو دا ما ډیر دی بری دا نیم ته بس نیمه ما بس ته پرې دې یا به ټیکو په لته دې دوه توڅه زول ته دا دا غبیت الله ده دینا غارو کچورو غاته چاټ چاټ سپودا کنه سرکی مرکی مورولا اره کا مون سر ریډی شو کنه پروگرام وړ گیا نشی نه نه سن نه شاد مانو نه نه تا ګور امین نه سبب ده نه ان شاء الله خیر اسا اره دا جو الغلې وای کنه دو مرچا کی اور بولا اور بولا مرچا کیا اور بولا چھپاتے بولا وعلیکم السلام شیجان دارو شیجان دا سنگی بس دو شی مڑا کو کورو کے نشتا ہے ویلے بس انرجی خاتمہ شو کنا وجہ وجہ چا الو سنگین دا نن پشاور تے پکی لوڑ سی پشاور تے پکی لوڑ سی کنا نا پشاور تے لوڑ سی مڑا بیا دے سنگی دے بولے آج لون دے گرمی وا او شی شو مڑا مڑا کورو جی شی تیری جی نیسور نہ شی نیسور مڑا غا دے ہر وقت نروستا نروستا زلا سوکنا نہ سے نا خاله بده انرژی نیه ای پتہ چی زور را کنه زور نشتا کنه او دغه سی پشتا ده خو پشتو انگلیش ما یا درسالور ریزی دی کنه بس دابو تیری درسالور نه دی اخو اور ریزی واسه ور دی تا و کی کنه خاله گوی چی دری ریزی پوت نا بس دغه پوت دی ان شاء الله نا سو پوت دی او ټول ته می داوا سره نو پوت دی نا دری دی که سالور پوت دی نا چی دری دی که سګه کارو دری سالور سو شوی کازا اور اسی کنه موږ ستا ایستانو دری پوت دی دغه ای واره نا دری یو دی اب سالور دری دری پوت دی او کدری نه وینو به به په سالور وی نه به غلطی شي کنه تا به یو زو غتیس پورا کومه به کپ کتیس باندې اختر وی زو خو کتیس بروجا نه نیسه ما خو تو دا چاوی چې تی مولانه مخ کی نیسه مولانه ټولو ټولو ملکونو زمه براغ دنی وری دا نه تای کوم ملک پرو دی ایسه کدلته نو دلته کې خال کو نی وری کنه نه دلته غلط ا موږ موږ په درو سچې 20 دا صحیح دا مو یو خو چې 20 دا تا جوړه موږ زما خپل روان یو مولای نه مولای مولای اختر نو مولای چې نه کې یو نو به موږ روجه نه دي نو مېره نه چوسه ته نو پر هغه باندې نيسي سو نه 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 مړا ای مولو په اړه یو نه راکړې موږ خو دا غاسي کړې نه ودی دا مولو نه کې مولای نه کې تاري ځکې نه پاتې روجه جوړه روجه په سبا نه مړا مولو خپل نه ویني ولي یا کوم ویني به مولای روجه صحیح ستو نو دو خبره را کنه دا خو مشته پکیج ده کنه په دقیقې کې کنه زانی سره خو دا مسئله ده شجان وی چې مای مولانا مخ کی روجانی مولانا نه مولانا مخ کی سنگ مولانا ستا ایستا چه بیستا تو ستا ایستا همو چه بیستا دا مسئله مونی خلق بو کمنٹ کی چې مولا اعلان نه کړه روجاشتی جی کنه کی نه کی جی کنه ټول مولانا نه کوي کنه دا مشتبه کیو پیکیج ده خدای پوی جی نه
روجی مش فرض دی زب خدای پاک به یغه ثواب رو کی کنه اگه تا چی چی نه کیږي پدای اگه تا کی یغه ثواب صد ہے تو پنا پیو نی کا پر دی نی ہوئی بس خدای پاک نہ تو سدی نی ہوئی تو تو نی ات سکڑا نہ تے سکڑا شی جون دا چپ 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 تو نی ات سکڑا دی پارز پارز انا بسنگ نی اپلی غا غول سان چ پارز بیا غا نی اٹومیٹیکلی اوڑی اٹومیٹک سنگ اوڑی مرا خدای پاک نیت وینی گوری تا میں نیت ما اغا پتا لگی اغا تا اے تا خواہ اللہ تعالی چھ دای جنون خپل اغا جنون بس نو تا بس ہڑا کے صحیح لیا خبر اغا مزرا کہ خدای دی پارس دا او چھ نن روجا دا مو چھ روجا نہ ونو بیا چھ روجا نہ ونو او تا تا چھ نہ ونو نو خیر دا غازی خر کلا کر نی سینا دا سے نو تا پرزی نی ولی کنا پلی نا شے جان نہ ہوتا دا یی چھ تو پرزی نی ولی کنا پلی نا پرزی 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 نو چھ پرزی نی ونو بیا چھ رو کی دی چھ مو یا تو چھ مسئلہ دا وای چې زما روجا 27 تا د دې چې کوم روجا نیولې را تا پهل نه اعلان خو نه شو کنه نو دا روجا دې کیږي کنه کیږي عمر النبی علیہ السلام باندې شک پر دې روجا مونې وای شک باندې روجا مانی دې چې نیولې دا یې چې اوس بل صحیح کنه بل بل خبره پکې وکا اټه دا اوس یې کنه چې کچېری دروجا بزتی مې نیو دی پدا اٹومیټیک اوړي دا څه دی پکا دی اختر مونږ نه مخې نه دا نور نه چې کنه چې اٹومیټیک اوړي اٹومیټیک دی جام دی چې نا په تا اٹومیټیک بس اٹومیټ نه نه پر ساو بوخ دی په ورو دی نه په ساو پر کې کنه ته اوسې دې څه دای په سب نه په لمنه مې دا ویږي نبی رسول الله نه کړ دې شک ته نه چې ته اوس ورو په کنه چې پاته پوره کې کنه چې نه پاته لګي یا خو پاته نه لګي درې ته چې نه نه چې وته نه شي نیو کنه تر وانه نه شي نیو ایزور بار وته نه ګیار پورنو 11 باندې اختر دې مستقبل چې تاسو رجا باندې دې مشو رجا صحیح ده په تاسو چار رجې مشو چار روزی با خبره نه کوم څنګه نه سي خیره سره ریډي شو دی زیدن خپل کوم کنه یو نیم نو ته چته چته وی دیر ته مونږ صحیح وینځو غواړی چې خیره صحیح ده دوه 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 سلام مو وینځو دو تر کی دو خیر سر
کچالو رو چی دیگه خیر اصلا چه شده؟ کینه لگا کینه شبه کینه داره بنا و علیکم السلام من سے یو کاسا کارو کم کڑی نہیں کن بابو جی سبا تا پر ڈبل سا زوخی جاوا اے گمنا نے سنگ چلا شے پوک شو کنا ماشا با نہ سٹر گو گوشہ پرتا اور اب دل نہیں بول لو نہ گرو سمجھ کو تو بتا بھی جی اس کلو پخی سوک پنزین اور دماغ کی جیز اور رستو یہ سوئی گورے کچا دی کپو خلین پاتا دا گاتو یہ اور وائے یا نا وائے نا ہے بگا دی چوناو چی پا گاپا ٹنگی دی وزا ہوں پا گاپو شنو ٹنگی دی دارو بازار او نانا سنگی چالا کچالان پا خوشو کنا آجان کرمی نن گاڑ وارڈ کڑا دے ویلے ورزاوالا یا رانا اڈوک بیسو تو جمعہ تا وردن نکی چالم بیدہ لگا سبزے دے کچھ اگای آرا بیڑا گئیں اگر دور نا وزا کنا ویلے دے آلے کی شبار مارکی جیتا چیتا دو عبدالرحمن جی زوندا جیب صاحب جی تو اپ کے بیتر ہے جی پٹشے بھائی میں سے گھومنا لو نشار تلو نشار دے رہا تو کو چکار مکار دے ولو وختار کلا شو پات بے لاگی بغیر نہ جلتی بھی نہیں اس پہ کیوں نہ لگی ہے پنیز کے چے ترا 48 دن تو شی میچ پہ دے 48 کر دی نظر کرو سی پرے نہیں او دا جی گنہ خیرات بابان دے خیر اثر مشومانم نوستی اے کیدا او اندو خیرات بابان دلشتیم بگشتا دے خیر سارا زارا کا گلو کا گٹھے مٹھے تنا لری کے دا چے اس من سارا کم دے دا من سارا درے دا دسے او گرا کا تو لے بوتنا پچکائی نہیں تو گتے سیدھے وس کوا سیدھے وس کوا اس کے بعد پروگرام جائی رہا ہوں نا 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 وہ چلا لون دی بوئی غالی پخی پخی نہیں شروع لو چت کہو 4 بجے تو میں چور پچھے 4 بجے میں 200 کی سلام کرتا ہے اے تو کا مفت ہے تو جب تک سے وہ چھوڑا وہ نے روشا سن سے پچھے سو آما مستہ بجے وہ چال تب کے ریم کی نہیں ملو اسرے پہ مائیں کچالو سا مطلب چالو با خاصه چالو شو تیار سی او نا ما سید دا ګور ټول راغون دی په شریکه باندې او کچالونه باندې جگاړه دا سو کې ای چې پوخته او سو کې ای چې کچاره ټول جگاړه لګولې دا کس کې بابا لري چې پروګرام په کډیا ها سی ما چې په خینه نه ولا و مونډا په خاصه دغه چې
چلے جا دماؤ کی سٹڑا رولو چلے جا دماؤ کی کچولو آگا ادھر اڑو پر چڑھی ادھر کی عمران ویر میں کیا ہوتا پروگرام چکن دیا اڑ گیا دو مشیران دغه خیر سره پروگرام په ختمېدو ده دغه مشوبان یو څو پاتې دي دغه ته مونږ ملو شي راشه کی دوه ده شه ما راشه څه شه ده ته وشه بس مجھے بتانا جزات والی اتر بلی ویڈیو پر جزات رو کہ پلے اللہ مصبر اللہ پامو السلام علیکم بس دے اخبار ایوان عبدور ہے تو شو اپریدا اپریدا اپریدا